السلام علیکم نن چې زمون کم چلین دی هغه ډیر زبردست چلین دی دی کې چې کم دی په دې لائن بس تیری کې ما زه به دا هر څه خلاصومه او 1500 روپۍ به ګټمه او سمی به په خپل لائن تیریږي او زین به په خپل لائن تیریږي او ګورو نو ویډیو سټارټ کړو पंद्रह सौ जीत गए